ऐसा मोबाइल की बात है, घंटा पर आने वाला है ना ना जी किधर ही नहीं क्या मस्ता थी बस बंद कर पकड़ा रही थी जो आ वाव دا خبر اوس پتا به جرمانه د مکمل پتا جرمانه ضرور غره خا بیا به پکی کنه زمون نه ها او بس دا کی جوار دا کوم سبب د شو د خیر بیا چې ستاره نو غره ته پوس دو کو د پروګرام د یاسه مې زه یاسه نو اوس یقین نه کوم غره ها چې دې به درو غوډه په لاندې تاسو پاتې شو ما او کنه نه اوس یقین نه کوم غره دی سر نو غنی هغه ورته چې وله نو دا به شي دا دې په سیمه کې چې زه نو په سیمه کې کوم ولې چې دا د نړۍ راړې دا په ولې په مخته سلام زبزم پخپل لارا زمون کلے قرآن خون دے کب کم کم پور کی گی زمون